مونږ د پاره دا لل اخرت اغه دار اخرت وال اولا او دا دار اولا فانذرتکم نارا ان يروم ز تاسو يرول می فانذرتکم يروم يروم تاسو نارند اغه اورنه تلزا تتلهب بلا دخان خدای وای دا اغه اورنه مو يروم چلوګه پکېم نشتا خالص لمبدا نو لمبه خالص لمبدا الوګه خالص لوګه دې تتلهب لا يسلا لا يدخلها انا با داخلیگه دیورتا الا الاشقا مگر دیر بدبختا نو دا دیر بدبختا سوکتے اللذی آسره دی کذبا کذب الرسولا چه تکذیب دی رسول پاک کرده و تولا و اغرز عن القرآن اد قرآن نی مختاو کرده و سیجنب والعتقا و سیبغد عنها الرکول بشید دی اورنا الاتقا اگر دیر نیک سره انو ډیر نیک سړی سوک دی نو ګور اور پسې الله تعالی ذکر کوي چې الذی یوتی دا هغه سړی دی یوتی مالو یصرف مال چې مال لګی بس یوتی ما چې بس مال لګی یوتی مالو چې ورکای مال خپل یتزکا یتطهر لنفسه اطهارت سړی د خپل نفس ته پاره نو مالدار سړی دی په منځونو نه پاکيږي خدای په خیراتونو پاکيږي مالدار سړی دی تش په منځونو نه پاکيږي غریبانان ته کار آسان دي غریبانان ته کار خو بس یو موز دی او روزره خبر اخلاص شو یو موز دی یو نور بد اخلاقی دی نه کوي نو کار مالدار د پاره تکلفات مناقشه ده ان زکه الله ته تزکا چې رزق ته طهور موقوف ته پدی چې کتش منځونه مالدار سره کوي زکات نه ورته نو نبی علیہ السلام ویلا صلات لمن لم يؤدي الزکات دا غ موز نه زکات نه ادا کوي وما لأحد عنده من نعمة تجزى اس کله مالدار سړی لګیای پیسې لګی دی خو ګور پیسې لګی خو باعث پیدا وی باعث پیدا چې دا چا د سنیکای او وځو بدل خلاصي نه الله تعالی وایي کی شایبه ده ای کی سره شایبه ده چې دا مال ورکای خالص بلا او وځو بی بیګاره نه په ثابت ده دی سړی احسان ست چې مال ورته ورکای ان مستقبل کې دی دا غنه س بیګاره غستل غواړي ومال احد انو دی یو کس د پاره غندو غلی په دې مالدار باندې من نعمت سه احسان تجزا چې ګنې داغه بدل ورکول شي الا ابتغاء الا يعطيه مگر ورکې دی لره ابتغاء وجه رب د طلب در زاد رخ په لپاره علالا چې ډیر لوی دی ولا سوف يرضى انو زرد چې دا بندا يفرح خوشاله بشي نو يرضا لازمی په معنا د يفرح او يرضا متعدي يرضى متعدي نه بیا په معنا د يفرحو ولا سوف ازرد چې دی يفرحه الله خوشاله به کی الله تعالی نو خلاصه د صورت تفرقه فی الاعمال سوره الزحا نبی علیه الصلاۃ والسلام له دوی رال النبی علیه الصلاۃ والسلام ته وی و داروخ ده شه ده سکندر ذوالقرنین سوک ده ا داروخ او اصحاب کاف سوکو النبي عليه السلام ورتوي وجيبكم غدا صواب ده جواب زکه ما ته څه پته ده چې سکندر ذوالقرنین څوک دي ما خو نه تاریخ ویل دي نه په هیستوري ډپارټمنټ کې پاتې نه مې تاریخ کتابو مدرسې نه کتلې نه ده نو ما ته څه پته ده خو چې الله اطلاع راکې نو دلته بدل کم خبر وي وجيبكم غدا سبا راشي سبا بدل خبر درکم ان جوړي ولم يقل ان شاء الله ان شاء الله ونوي نو حسنات الابرار سيئات لا تركي اولاو نو الله تعالى په ورته عتاب ورکو نو سبا په انتظار جبريل امين رانغه بل ازرانغه بل ازرانغه لعشرة ايام او لاربعين لسرزي يا سلوي خرزي خصورزي بنش عدد مراد مري جبريل نو ابو جال داخل يا راميو انا دي بنبي عليه الصلاه والسلام لشي مخي لورغه ان ورته به سنگ تعالی خدای سره خبر ما بر راولې کسنگ ها او يود نبي عليه السلام تندار وي د ترخزي دا بولاب خزا رستو ذکر را روان ده انا غی ورتوی وی مالنا لانا را شیطانا که یاتی که ستاغ شیطان جو روستا تا وی خبرون نرا رسی تغنی بهی جبریل علیه السلام دیبان جبریل تغنی بهی جبریل علیه السلام جبریل امین مراد و شیطان نمغز الله وی ستاغ شیطان جو روستا تا وست خبرون نو نبی علیه السلام چی الله دا وست را کیفیت ندو چار شو ما خود طول دنیا دشمنی پس را غستی را مال تکلیف نه را کرده دا ملګرو شهادت نه پسره غستره دا مال زور نه راکای خو چې دا تار اثر رابطه کټ کړه او ټلیفون دې ډیسکنیکټ کړه نو په ما خو قیامت تیریږي په ما ستیری قیامت تیریږي ان جبرئیل امین راغی
انا ورته ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان شاء الله چې ثابت دارا چې د مستقبل کار کې انو وای بداسي چې کده خدای خوخی څه کده خدای خوخی یا مونږ پښتو کې وک خیری پښتو ان یو سره میله دروانه نو چا ورته چرته نه غورته سم میله ته می خالم انا غورته داسې وایا چې کده خدای خوخی می خالم نا غورته کده خدای خوخی کده خدای نه خوخ نو ما سره دغه پی سی دی روانم زبه پی سی ورکوم می خبره ولم نو دغه د خدای رخوا خصت دخل له ناغورته زخه ده زنو نو جوړه چلاړ ان زره میخه سودا کوله عجیب کوتره پیراغه ترار ناغته نه جیب کټک ان چې د جیب تلاس کو نو لاس ته پوره وته ان دا د پته ولګیدا چې دا جوړه دا غي سزا میلاو شو چې کده خدای خوخی ان جوړه دغه میخه مالک ته وای وې کاکا کده خدای خوخی چې کور را روان شم اګه د خدای خوخی نو ما ځان سره جیب کې پیسې را واغسته ا تا سره مې د میخه سودا کوله کده خدای خوخی او چې سودا مې در سره وکړه کده خدای خوخی ا چې جیب ته مې لاس کړه کده خدای خوخی نو لاس مې ته پوره وته کده خدای خوخی یا که خیری او جیب رانه چا والے که خیری ان جوړ واپس را روانو ده نا سړی ولا مخې لور ورته مې قدر راوست نا غورته دې چې مې له تور رسیدم که خیری او چې سودا مې د میخه کوله که خیری انا غورته چې ملګری تا نا غ وخت تیر شوی دی پاغه وخت به دی تا نا غ وخت تیر شوی دا متصل وای کلام سره انا الله تعالی جبرئیل امین را چې ضابطه دغه ده او پات شو دا چې تا دا مخصوص کړی چې ګنی ما در سره رابطه کټ کړ نو الله تعالی دی باندې گواهان پیش کړي خو ګوروي چې لکه نور راو خيږي نورانات نه جدا کړي خو چې نوري نه سبي ان کانت الشمس طالعتا فالنهار موجودن نو کنور راو خيږي رڼا به ورسړي رڼا ته جدا کړي او چې شپه راشي نو تیار جدا کړي نشي نو دارنګ زمانه هم زما محبوب جدا کړي نشي دا جواب قسم په داسې مرتب ده جواب قسم په داسې مر او حضرت تانیس رحمت الله علیه هغه په ډېر خطاویل کړ رسول پاک چې یا الله تا ما سره محبوبیت پرې خود نه الله تعالی وی دور خپل محبوب سره پرې خود شي والزحا زمار استا په روخانه چهره قسم واللیل اذا سجا زمار استا په تور زلفان قسم ما ودعك ربك وما قلا چې داسې خسته محبوب د پرې خود تصور هم سوک نشي کوله ته دومره خسته زه دې پرې دم چرته حضرت تانی صاحب رحمت اللہ علیہ دا تصوف نکتا پکی ویلے دخوا وزوحا اقسم دے اززوحا انو ذکر دا اثر دے مرات موثر دے وزوحا اقسم دے پنور باندے واللیل ازا سجا اقسم دے پشپ باندے ازا سجا ازا دجا و ازلما دجیا دا خطور والی دوی رشی چه خطور رشی دجا و ازلما ما وداکا ما ترککا ستا رخصتی نده کری یعنی نده پری خودل تال ربستا وما قلا وما قلاکا ای ما ابغزکا او نیتا سر بغز ساتلی ده ولل آخرتو دا تسلی ده رسول پاک تا ولل آخرتو اخامخا آخرتو خیر لک من الاولا بیتر ده تال پار دنیا نا نو تعلق سابق سرسده ولل اخرتو او خامخا دا حالت رستنه خیرون دا بهتر دل کتال پارا من الاولاد حالت لوم بنینا نو حالت لوم بنه دے داو حالت لوم بنه دے داو ها چت پیغمبر نوی ما كنت تدری مل کتاب ولل ایمان نتا ته کتاب پتاوا ان په ایمان پوی دے او بیا دے دا دومره بلیغ بیان د کتاب او ایمان شروع کو نو دا ستاد نبوت دلیل دی ولل اخرته خیر الله دا رستنه حالت دی دا غلون بنی حالت نه بهتر دی یو او دویم ولل اخرته اخامخا دا حالت رستنه بهتر دی تعالی پارا دا حالت لون بنی نه نو حالت لون بنی دی اغو حالت لون بنی دی اغو چې وحی تابانه نه راتله سوره جبرئیل امین بندو ا حالت رستنه ده داره چې وحی تابانه رااله چې وحی تابانه رااله نو کافرانو ته پته ولګیدا چې کدی پیغمبر د ځانه ویل خو پرون به مونږ ته ویلو د دومره نیټه مونږ لول راکړه خدا نیټه ذکر راکړه چې اطلاع ورته الله جانب نه وراغله نو الله تعالی وی چې د تاخير د وحی سره مستا پیغمبري د ایمان ثابت ولغه ځکه دوی وای چې دا د ځانه د خبرې جوړي نو کله ځانه جوړولې نو دا سلوي خزر ورتهول نه وي ځکه چې ما دره اطلاع نه ودر کړی نو دا حالت رستنه دا بهتر ته لپاره د حالت نو زما دا ترجمه خو خاله استادو کوم خو خاله
دغه ډیره خل دا موقع سره ولل اخرته خير لك من الاولى نو یو مسله ور سره دا ثابت چې ته پیغمبر صادق د ځان اطلاع نه ورکی او دویمه مسله ور سره دا ثابت شو دغه افراط والدی دغه سوال افراط او بل تفریط وال نو تفریط وال هغه ملګری چې پیغمبر تعالی غیب وایغه دا غدی چې پیغمبر نو او پیغمبر کته عالم غیب نو خو سلوی خرزه کې به دا ټول خبر ورکړو کنه نو چې نه دی ورکو دا دلیل د دې چې عالم غیب یوازې څوک دی نو افراط او تفرید دواړه خدای په یو واقعیت کړه ولل اخرته خیر لک من الاولى ولسوف یعطیک ربک ازر دې چې درکې بتا ترپستا سو نو مفعول ولا نه ذکر کړي نو ولا سوف يعطيك ربك ادر کيبه تا طرفسا كل ما ترضى وتحبه بس تجي پس خوشالي کي غبدر کيخه دا سه مفعول ولا ذکر نه ذکر او زرد چي در کيبه تعالی ربستا صبر کي کپڑے او صبر دا خو نفي د ما اداشوا يا ذکر د ما اداشو کوت شو نو الله تعالی مفعول ذکر نه چې خدای بدر کي كل ما ترضى هر هغه شي چته پر رضای اوستا خوخی ولا سوف یعطیک ربک فترضى فتفرح نو تب خوشاله شی الم یجد ک یتیمن الم یجد ک یتیمن فآوا نو داوس درې خبرې دي الم یجد ک یتیمن آیا نیومن درې تعالی یتیم فآوا نو الم یجد ک استفام دي او کوم استفام دي استفام انکاری نو استفام انکاری څه فائدہ کوي ها ثبوت وجود د مستفهم فائدہ کوي الم یجد کا نو معنا دا ده چې وجدک الله یتیمن مندل او تعالی الله تعالی یتیمن یتیم فآواک الی جدک ثم الی غمک نو تعالی داسې زایدر کده نکغه کې بیا رترغه کې چې دومره خطر بیت پلارم د زوینه کوي لکه نکته ستا څنګه تربیت وکاو او دومره ډیره مینا تر پلارم په زوینه کوي لکه ستا تر ابو طالب چې تابانه سور مینه کوله اخو کافر څه شو کافرو ان نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر خفوغه چې زما د اترو د ټوله دنیا دښمنی زما لپاره خلکو سره غستره او د درې یری نبی علیہ السلام چې سویل مشلو زور اور سړیو ابو طالب سے ډیر زور اور سړیو نو حضور اسلام به یې خدای کده ایمان راړ نو الله تعالی ورته دل ما پزړه باندې مهر د جباریت ویل دي ان تستغفر لهم ام لم تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله الله تعالى وكته ولا ایمان غواړي کنه غواړي که او یا زره کړتي ولا غواړي دا 70 مونږه مو اول کړې په 70000 مره زکو چې نبی عليه السلام په خپل تعویل دغه کړل چې کما ته دا پته و چې که پاو یا زره کړتي می وختنه زیاته کړم خدای به ایمان ورکړي نو ما بوله او یا زره نه زیات غوښته خو خدای راته وې کړه او یا زره نه زیات زله ولا ایمان غواړي بیا ولهم ایمان زکه د باندې ما مور د جباریت لګول دی ښه د باندې ما د کفر عناد مرتبه ته رسول منی دینا ان نبی علی السلام د چې مړې د ځن کدن نو درته یادی شه براغه ان نبی علی السلام ته ویجی ستا تر او زما پلار حالت د ځن کدن کې د حضور علی السلام ولا راغه حضور علی السلام ولا راغه ان راغه ولا 15 سال ویخ کاله د نبی علی السلام مرګرتیا کړی و سوره پینځه سالوخ ان حضور علی السلام ورته کیناست ان ورته یا عمي قل لي في اذني كلمه الله اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله يا ورته دي وکي دا كلمه وایا كي احتج بها عند ربي نو خدای سره بزد دا دلیل خو نیول شم چیز نه ما تر کلمه ویلی وا نو کتا کلمه ویلا نو بیا ان شاء الله په خدای باندې بخم بده خدا کلمه را اوس خاصه مړیږي رواني اندا کلمه را ته وای نو د ډیر ښه شاعرو ان دورته اوسو شعرونه وای سیوی ورته یو سو شعرونه ورته وی ولقد علمت بان دین محمد ولقد علمت بان دین محمد من خیر ادیان البریت دینا زپدی پویم چې ستاد دین د دنیا د ټولو دینونو نه بهتر او غوره دین دی خو لولا الملامت او حزار مصبت لوجدتنی سمحن بزاک مبینا که دا عزیزانو ده پی غور نه نیاری ده چه پاٹی پری خودا عزیزانو ده پی اس پدا کفر چکلک کریم نو ڈل اکلک کریم نو که دی پی غور نه نیاری ده نو تا با زکتلیم چه تا پسی با دوی نمبر که ابو بکر نو روان زبا روانم خواه او ها ماستا ملگرتیا کریم که دی بیمارای نخشم
نو بیا بمستا ملګرتیا کوم فصدا به امریکا لا توصف کا غزازت حتا او صدف التراب دفینا چې سو پوری زمړ می یو سړی هم تا تر زره په اراده راوړم کې دین شيخه ابو طالب سے داسې ملګرتیا ان جوړ مرش نبی علیہ السلام ته راغی او دې مرش حضرت علی سے ورپسې راغی و ان غمک شیخ زوال لقد مات ساغه گمراه بوډا تر مرشه جی نبی علیہ السلام ته سووی و ان غمک تاسو مسلم کې حدیث ویل دی ان غمک شیخ زوال قدمه ساغه بوډا گمراه تر نو نبی علیہ السلام اذهب فواری اذهب فواری کافر د مسلمان ولی او مسلمان د کافر ولی نه نو ورځه وی چرته کند کې وګړو او خالی پر واړو خا داس ان جوړ نبی علیہ السلام به خفه داسې ناست چې الله د ترمه لړ دوزخ ته داس په قارختش ان داس به خفه نو جبرئیل امین ولا اطلاع ورکړه وی جی او احسان ور سره خدای کړې مسلم کې حدیث ته ان غمی ابا طالب فی زحزاح من نار جبرئیل امین ولا اطلاع ورکړه وی د په نور بدن اور نشته د ټول بدن د اور نه بچ دی ټول بدن صرف د خپو په تلو باندې عذاب دی کوم ځای له عذاب دی د خپو په تلو خو نبی علیہ السلام یغلی منه دماغه هغه اور خو دنیا اور نه کنه نو هغه لګي د خپو په تلو او دلته دا کپره خټ کیږي ورسره ورسره بڑا دا کپره خټ کیږي حضرت شاه سے بخاری رحمه الله فرمایل وی چې وجه داوا چې ابو طالب سے نبی علیہ الصلات والسلام په پیار او محبت په خپل ټول بدن بیر غړو نو کله به په سر کینو کله به په وګو کینو کله به په شاس ورو کله به داسه پروتو ماشوم خلق په خېټر غړی نو داسه په ټول بدن به نو چې کم بدن سره د محبت په انداز رسول پاک لګولې ناغه بدن له الله تعالی عذاب نو ورکی او تلو سره خو لګیدل نو شاس فرمایل و بدبخت کو پتا ہوتا تو تلو پر بھی ایک بار لگا دیتے یو زلبه تلو باندې هم لګو دی عذاب نه مو مخلاص رجعنا غمك الشيخ زوال الم يجدك وجدك مندل تعالى ربستا يتيما يتيم فآواك الى جدك ثم الى غمك نلوم بي زايدرك ترس نكسر ابيا ترسر ووجدك زوالا مندل تعالى زوالا امي بعلم فهدا فهدا فعلمك القران تاته د قران غو له علوم درکړل خا او دیمه معنا ووجدك زوالا امندل او تعالی زوالا طالب د هدایت فهدا نو الله تعالی هدایت درک تعالی ادوی ووجدك امندل او الله تعالی تعالی زوالا امي نو فهدا بك الناس هدایت بیا ستا په ذریعه خلق تو ورک او سلورم ووجدك زوالا انو دا عربو کې یوونه ده انو دا غي پانی نور پسی تاویږي تاسو نور پرس کتل نه دا سونه به ونه پانی څه پسی تاوی نور پسی انو جوړ دی باندې بدای جهت معلومو دا باندې به څه معلومو جهت به معلومو سره دی پانی دی طرف ته دی انو په سارا کې به جهت معلومو ښا سارا کې به جهت او دغه ونه ته وی زوال چې دا غلم دلاره پیدا کولو دا ونه نشانه دلاره پیدا کولو جهت معلومولو نو دغه سیمو اول کا چې وا وجدك زوالا امندل الله تعالی تعالی زوالا غلم الهدايه نشانه د هدایت فهدا بك الناس نو هدایت ورکستا په ذریعه باندې خلقو ته اوس عام مفسرین وای چې دا رستو درې خبرې په دې مرتب دي په طریقې د لفظ نشر غیر مرتب زکه وجدك عائله فاما اليتيم دا خو لم يجدك يتيما سره شو خدا و اما السائله دا وجدک دوالن باندې مرتب نه دی وجدک غائلن باندې مرتب دی او دا و اما بنعمت ربک دا مرتب دی وجدک دوال از مونږ پنيز باندې دا مرتب په ترتب د لف نشر مرتب باندې دی نه غیر مرتب انو څنګه فاما الیتیم پس هر چی یتیم دی فلا تقهر انو د باندې غصم کوا نو دا مرتب شو الم یجد ک یتیمن فآوا باندې واما السائل او هر چه سائل فی العلم ده نو فلا تنهر نو رټېما نو دا مرتب شو و وجدك زوالا چې توم به علم و نو خدای در سمره لوی علم درک و اما بنعمت ربک هر چه پنهمت درفستاره فحدث نو تحدیث بن نعمتک انو دا مرتب شو و وجدك عائلا فاغنا بانه چې ته فقیر وي خدای غنی کړي نو چې غنی کړي نو ته تحدیث بن نعمتک دا مال خرج کا
النبي عليه الصلاة والسلام بداس مال خرج کو بحرين نغنیمتون رال 90,000 دینار نو دمازیگر اما خام میس کے تقسیم کر حضرت عائشوی چه کور تر آگے نو ما تے چه حلف دار شئون کور کے دو خوراج سششتا نو مورتے جی اچ شئ نشتا مورتے اچ شئ نشتا وفاعت نیما ان بس لگے اوبرا کا چه غوث کن نو بیائے داس تحدیث بن نعمت کو سورة الانشراح ددے سورت تعلق دا ما قبل سردار چه دے کم تسلی دا رسول پاک دا او غلا سبیل ترقی او ذکر دا انعاماتو دے چه علم نشرح لکا سودرکا آیا ند کلاو کڑی ما تا دا پارا سودرکا سینستا شرحناها کلاو کڑی مو دا شرحناها وَوَزَعْنَا غَنْكَ زِزْرَكَ وَوَزَعْنَا غَنْكَ اَكِي خَوْدِلِ مُنْدَتَانَ وِزْرَكَ بوجھتا یعنی بغد غنکا الشرک والکفر در طولنا لوی وزر دے شرک و کفر خدای رتانا شرک و کفر شائبی ام لری ساتنی دی نو پیغمبر چه سنگ پا توحید پیدای نو دو سی پا توحید بانے قائم ہوئی کا چه سنگ پا توحید پیدای نو دا سی پا توحید بانے قائم وی غلط تے مذہب دا حشویو چے پیغمبر نے یا شرک صادری گی کلا یا تے گناہ صادری گی ووزانا غنکا وزرکا اللذی آغا بوج انقض زارکا لو کان غلیکا ستام لا بے ماتا کروا کدا تابانے پروت شوئے وی زکا شرک مشرک لازم لا ماتای ورفانا لکا ذکرکا اپورتا کڑے مونتال پارا یادستا فا انکا تس کرو حینما اس کرو تا یادے گی کم زائی چیز یادے گم اللہ تعالیٰ ہوئی تعالیٰ میں دمرا شان درکو چی تا یادو لشی کم زائی چیز یادو لشم نو خلق کوئی اللہ نو پسی دین تصور سرازی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مونگوئی لا الہ الا اللہ نو پسی دین سرازی او مونگا وایو اشهد ان لا اله الا الله نور پسید سوایو فا انما غل عسر یسرن اتاکیک سرا سرد تنگاینا یسرن اول آسانی دا انما غل عسر اتاکیک سرا سرد دا غنم بنای تنگای یسرن بیم آسانی دا نو معرفه چه مغادشی معرفه نو ثانی عین اولاوی انکره چه مغادشی نکره نو ثانی غیر اولای نو دیو جنه او شاعر وی چه زشتدت بی کلبل و ففکر فی علم نشرا فغسرن بین یسرین اذا فکرت و ففرا کل چه تابان مصیبتو نزیاد سی نو علم نشرا کی فکر شروع کا دو مصیبتونو دو خوشحالو میس که یو مصیبت اللہ تعالی را گیر کرده نو چه یو مصیبت نو دو بخوشحاله در کئی فاذا فرغتا کل چه تفارق شی من الدعوه دا دعوت تا مخلوق نا نفن سب نفج تاید فی العباده نو بیا عبادت شروع کنو بس دو خبری دی نو دعوت دی اور سنا عبادت دی نو افایزا فرختا اکلا چه فارغ شد دعوت نا نفن سب نو شروع که عبادت اجتهد فی العباده و الی ربکا او رخ پلتا فرغ فتوجه توجه که الیه وحده لا الی غیره سوره التین دا تا تی مر سابق صورت دا او دیکی دری دلائل ذکر کئی دری دلائل چه تا نبی صادقی وطین اقسم می دیده انزر پوانبانه ینبتو فی مهاجر ابراهیم او فی مولده دا بابل خار کی دیری انو منگا بابل خار کی کسی نو اگر دیدو پکی انو ما مولانا سبتوی مدلتا حضرت ابراهیم علیہ السلام قدمونو اپراتیقا ابراهیم علیه صلات و سلام قدم اما پا دی لار با در شام ده تلینو خود دنگه لار دنه پا دی با تلینو وطینه اقسم دی پا این زرباله چه دا ازرغونیگی پا مولد دی ابراهیم که وزیتونه اقسم دی پا خونباله چه دا زرغونیگی اپا فلسطین که انه فلسطین ارض الانبیا ده و تور سینینا اقسم دی پا تور مبارک بانه چه زاید وحید موسا ده نو تین بابل ده زائد وحد ابراهیم تا زیتون فلسطین ده زائد وحد 14,000 انبیاء ده بنی اسرائیل تا و تور سینینا اتور مبارک بانه زائد وحد موسی علیه السلام تا و هذا البلد الامین ادا بلد امین
ادا خار امین د مکه معظمه چې زائد وحده تا تا انک رسول صادق. دا جواب قسم شو ترشتونه پیغمبر لقد خلقنا الانسان تاکیک سره پیدا کړې مونږه انسان فی احسن تقویم فی احسن قامت په خسته قامت کې فی احسن صورت په خسته شکل کې ثم ردناو بیا مونږه واپس کړې دي اسفل سافلینا اسفل سافلینا الدرجه السافله اغه درجه سافلیتا فتعوجت قامته وازمحلت قواه قامت د سړي راټیټ شي بدن راټیټ شي اقوای ټول کمزور شي مزمحل شي. نو بابا ډیره خنقشه پیش کړی دا بابا عبدالرحمن اخ خنقشه پیش کړی دا چې خایسته مخ وې تور کو دې شي په پیرای کې سم قامت وې کوګ لرګې شي په پیرای کې او لکه شمع د سار آفتاب د ژمی هم به تابا هم زړې شي په پیرای کې کس اخری لکه زهر نازمیږي نسس کې نس خوړې شي په پیرای کې او مړ لاخه دې پس د مرګ بیا ژوندې شي خو نشته دا چې څوک ظلمې شي په پیرای کې یو طرف ته سر ریګ دی بل خوا درومي خپل بدن تمام پردې شي په پیرای کې او رحمانا پیری حسی عاجزی دا کرستم وی زړه په سوي شي په پیرای کې. نو دا درجه د اسفل سافلین ده الا الذين استثناء منقطع ده متصل نه ده بیا خو په کار چې مؤمن سره دا غنم لاټی تیرې نه قوا مزمحل کړي حالانکه دغه تبي تقاضا ده نو ځکه استثناء منقطع ده لكن الذين لكنا كسان چې ایمان راوړې دي او عمل الصالحات هغه عمل کړې دي نیکو فلهم دوی لپاره اجر دي غیر ممنون غیر منقطع فما يكذبك پس شي مکذب جوړ کړي تعالی ربادو پس د دې مشاهداتنا بالدين د دین متعلق نو دین نه متعلق یا اسلام دی یا روز جزا ده دواړه مراد دي علیس اللہ آیا ندے اللہ تعالی بے احکم الحاکمین خو حاکم دا ٹولو حاکمانو نا خو حاکم دا بلا ہوا کذالکا دے خو حاکم دے سورہ الغلق دا اولنے سورت تے دا نزول پہ اعتبار نبی علیہ السلام بانے نازل دے حضور علیہ السلام وی ما تا فرشتر آلا پشکل دو انسان زتے او یریدم ما تے اقرا اولولا حدیث بخاری کے مفصل ما ورته زلستون کې نیم زور راکو بیا وی اقرا ما لستون کې نیم بیا زور دریم زل بیا حتا بلغ مني الجودا دومره زور راکه فقط تن یا ثالثه حتا بلغ مني ال چې انتهای زور را وخشیت على نفسي په ځان ویل چې مړ مینه کی انو دا آیتونه دا راته وی اقرا بسم ربک الذی خلق نو دې صورت کې مضمون په اعتبار اول خبر دارا اقرا باسمکا چه مزامین دا قرآن و رسوا او دیکی استعانت دا اللہ تعالی نو غالا او دا زکا چه خدای در سر دری احسانات کری دی یو دا چه ردم منجمد نی پیدا کری ادویم دا چه تعلیم بالقلم ور کری دی دا انعامات در سر کری دی او تعلیم در کری دا آغا شه چه تا پاغی بانی نپوی دی بیا کلا ان الانسان لیطغى شکایت ته انسان نه چې ګوره انسان سره د دې بیا هم د خدای نه بغاوت کوي بیا ادا کړه کوي باعث ولا ذکر کړي چې کله دې مالدار شي نو باغی شي چې کله دې مالدار شي انو باغی شي وکذالک جعلنا فی کل قريه اکابر مجرمیها ان جوړه چې کله دې مالدار شي انو باغی شي او بیا سکی خلقم د دین نه من کوي نه په خپل خیر کوي انو زمانی کو حاجی سے محترم ته پت انا اډیر زور اور سړیو انا غوی دا عجیب مخلوق سره زمونږه واسطه نوې پخپل جنت ته دیونه بل جنت ته فری دی کا انا الله تعالی وای چې دغه سړی دا نه پخپل جنت انا بل جنت ته فری دی بلوم ته دین نه منه کوي نو الله تعالی وای کده په سړی تو پلار راغ سمرخه خبره بو او خدای ورته رستو بیا تخویف ور کوي چې دې ستا مقابله کې دا وای چې ما سره فوج ډیر دی نو خدای وی تا سره کم دس دا ټول فرشتي ستا فوج دي اقرا بسم ربک الذی اولول پنام دربستا الذی اغا الله تعالی خلق الخلائق کلها
چې ټول مخلوقات پیدا کړی دي خلق الانسان فضیلت د انسان دی تخصیص بعد تامین موجب د کرامت لقد کرمنا بنی آدم پیدا کړی انسان من خلق د وینې منجمدنا اقرا الولا وربک الاکرم رب ستا ډیر عزتونه ورکون کړي آغا الله تعالی چې تعلیم ورکړي قلم باندې تعلیم ورکړي انسان ته آغا لم یا ولم چې نه پوی د پدې سابقا کلا کلا ان داس داس ان کلا ان نه د پکار ولا بغاوت خو ان الانسان لا يطغى اتاكيك سر انسان لا يطغى سرکشی کی ارآه ارآ نفسه چه زانو گوری استغنا سوار غنیان چه ده مالدار شو ان الى ربك اتاكيك سر رفستا تا ارجعا واپسیدا ارائیت خبر راکا ان كنت تعلمو و الا فستمی ارائیت ان كنت تعلمو و الا فستمی کتا تا پتینو تا خبر راکنی بیا مانا وورنو ارائیتا خبر راکا اللذی دعاکا سینها چه منکی سوک غبدن بند مسلمان ازاس واللہ چه کل عبادت کی ارائیتا دا تاکید در روان دی ارائیتا چه خبر شا انکان غللو دا کوی دی پیدایت بانی او امر بالتقوی یا امر کوی پا تقوی بانی ارائیتا انکذب و تولا خبر راکا انکذب و تولا کدی تکذیب کئی دی رسول و تولا و اغرزان القرآن و اعراض کئی دی قرآن علم یا علم علم یا علم آیا دی نده پوی بی ان اللہ یرا چه اللہ تعالی وینی دلا پوی دی پوید خدا کفر کفر عناد دے یعلم ولیکن کفر و کفر عناد دے پویگی خو کفر کفر عناد دے کلا داسنه د پکار لا الا مینتای خدای وای قسم دے کده من نشو ابو جال یادی لا الا مینتای قسم دے کده من نشو لنصفغن دا نصفغن کتابت داس منقول کنی دا اصل کی نون تاکید خفیفه سره دے لنصفغن بالناسیا لناخذنه او ابن سدللا بالناسیا د اوچولینا نو دې دنه چې سره ونیسي نو بستنګ ولاری ناسیت الکاذبات او اوچول د دروجن خاطویت مشرک فلیدع نادیه فلینادی اواز دیو کی عبادت باندې انو سجده په دې ټولو حاضرینو باندې واجب شو سجده وکوي کا سوره القدر دې کې بیان ده دې چې الله قران په خپل کرم نازل کړی دی ان انزلنا تاکي سره مون نازل کړی دا قران په شپه د قدر کې و ما ادراک ما علمک اسشي عالم کړی تعالی ما ليله القدر استفان د تعظیم شان دی چې څومره عظیمه شپه د قدر ليله القدر خير شپه د قدر به تر ده من الف شهر د زرو میاشتونه عبادتن ځکه دې کې نزول د رحمت کیږي لمناسبته بنزول القران تنزل الملائكه ارا تنزل تتنزل ارا کوزيږي ملائکه والروح وجبريل امين فيا پدیش پکه به اذن ربهم په امر در عبد دوی من كل امر بكل امر په هر امر باندې سلام هي سلام اغه امر چې هغه سلامتی یا بایسي هيا ادمش په حتا تر دې پوره حتا مطلع الفجر تر خطو د سبا پوره نشپد قدر ما خام نه شروع کیږي اتر ساره پوری دا پکې نیچی او پړکی او بیا ونی پریوځو دا ضروری نه پکې نه به پړکی نه به ونی پریوتی اتا پامل نامه کې با ثواب الله لیکلی ځکه ته ور سره موافق راغلې نو په دې کې ادراکم شرط نه لري چې سړی ته به ادراک کیږي نه دی به چې ماش پر قدر وړي خو بس دې روجو کې چې پاسي ا د خدای عبادت کوي نو دې کې شپه قدر ده نبی عليه السلام وایي دا په رمضان کې ده خو بس یو شپه ده ستا عمل ور سره موافق راغلې ده سوره البینه دا شکایت تیر عناد دو کفارونا از صورت منقسم ده دوی سوتا یو تر القیامه او دویم بیا ده آغازان تر آخر پوری لم یکن اللذین کفرو من آل الكتاب لم یکن اللذین انو آکسان چه کفر کرو من آل الكتاب ده آل کتابونا ده مشرکانونا منفکینا منکیدون کی
ممتنعینا منفکینا امنکی دن کی حتی تردے پورے تات یوم البینا چه راشی دیتا بیان واضح رسول من اللہ دا بدل لے یا بیان دے بینا بدل لے یا بیان دے نحوی اعتبار سلا رسول من اللہ چه اگر رسول جانب دا اللہ تعالی نا یتلو چلولی بی صحفا متوحرتا صحیف متوحر قرآن دے فیہا کتب اپ دے صحف متوحر ہوکے پا دی صحف متوحر ہوکے کتب قیم احکام معتدل دی احکام دا ہر میدان حکم معتدل دے نو دا عقیدے حکم معتدل دا عباداتو حکم معتدل دا مناکحاتو حکم معتدل اور پسی دا معاملاتو حکم معتدل اور پسی دا احکام سلطانیہ حکم معتدل اور پسی دا جنایاتو حکم معتدل اور پسی دا مرافعاتو عدالتی نظام حکم معتدل اور پسی دا سیرو بین الاقوامی سیاست دا دے حکم معت اللہ تعالی فیا کتب قیمہ پا دا قرآن کی احکام معتدل دی او دوی ما مانا ہے دارا چی فیا پا دے صحف متوہرہو دا قرآن کی کتب قیمہ بیان الکتب السابقہ دا سابقہ کتابونو دا اغی بیان دے پکی نو مانا ہے دارا چلوان دے اسمانی کتابونو کی سمر بیاناتو اغی واضح دے قرآن کی موجود دی سرد مزید نا چی کزائی پزائی منتاز تضابطہ ہوئے چی کل سورت پاول کے لفظ دا کتاب راشی نو معنا دار چې صورت کې باغه مزامین وي مخکی کتابونو کې وو اچه لفظ د قران ناشي نو صورت کې باغه مزامینی کتابونو کې نو اچه لفظ د مبین راشي نو دلائل با نقلی وي پکې او چه لفظ د حکیم راشي نو دلائل با عقلی وي پکې لم یک افیا کتب القیمه و ما تفرق الذین ادل دل نو شوی آکسان چه ورکر شو ورت کتاب مگر پس داغ جاعت هم البینه چه راغل و دویت بیان واضح نو فتفرقو عنادن داولی کئی ورتا فتفرقو عنادن لیکن قرآن مونت یو فکر راک اولنا آخر پوری چه دا تفرق با دین کی دے بان باعث سر پر عناد بی خواه دے بان باعث سر پہ او کم هر مولا سے اغزین دور وسیک چه دا زما اجتحاد دے او دا بل دا دے بل مولا سے اجتحاد دے ایو بل تے کافر و نوی نو تفرق بنی پکی نا مسئلہ کی بے ایو بل سر اجتحادی اختلاف فی خود ڈلی ڈلی و پکی نی خدا ولی وی ایو بل تے کافر انو دا دید پارا وی اچھے گویا اخپلہ کی ایو بل سر اغا دعوت تے خواہ نا اللہ تعالی دے اغا مولیان پر آئے ہدایت را ولی خواہ انو ما تاست ویلی دی چھے دے دین دے تفرق باعث بنا جوڑے گئی خواہ خلق با مسلمان وی کافران کوی بینا چه تا بدا نوی چه تا کافر شوی اور توائی تا مسلمان انو دا سه حکمت سر چه دا کار دی غلط تی خواه دا سه حکمت سر لکه اغا پیر سیب سر چه مولا سیب سنگ کار کرده خواه انجوری مولا سیب تا خپل استاد وی پتکی دی او خوص عقل زنکه یو کار تخصصو که نا اغا ور تیزه نکو نو جوری راغی کری تا انو یو پیرو گمرا نا اغا جماعت که غوا تاله وا ان چې غوا تړلې وا ان جوړ دا مولا سه اوس دنه خو برداشت نه کېد جمعات کې غوا تړل روا دي کنه روا دي نو به جوړ خو د موقع محل ته ونه قتل چې دا خلکو په پیر سه بیمان نه وړل دي ان جوړ منبر ته پاسې دو ا تقریر شروع کړ ا په تقریر کې وی ګور دا ستاس دا پیر دی خالص ملحد دی دا ګوره جمعات کې غوا تړل ان خلک پر پاسې نو وی دبو ته پیر سه ته ملحد و زګو پیر خو د مریدانو سم یقین نه کنه کني په یقین انا اللہ تعالی دے مونگ دے گمراہان پیران نو ساتی اکابرین علماء ٹول پیرانو زمونگ بزرگان شاہ ولی اللہ سیب لوی پیرو مجدل فسانی سیب لوی پیرو حضرت نانوتی سیب لوی پیرو مولانا مدنی سیب حضرت شیخ الہن سیب مولانا احمد اللہ حوری سیب حاجی صاحب تورنگزائے حاجی صاحب محمد امین دا ٹول زمونگ اکابر لوی پیرانو خواہ دا اولیاء اللہ خلکو انا اس جوڑے اغدان آروا کریو انا جوڑے پدر اخلاصنو ویو ویډ نو دی استاد درلو امام مسله بیان کړو خلکو واله ما غورته مسله بیانو خو زای زای ته ګوره کنه او په طریقې بیانو انا دو ورته اوس یا غوا تړلې وې ته کال تیر کا نو کال کې ورته هغه فهم ورک انا چې فهم ورته ورک نو دی بیا راغې نو هغه جمعات کې بیا هم د پیر هغه عمل ان جوړ دی بیا په منبر نو تقریر شروع کو نو تقریر کې وی پیران اولیاء را هست قدرت از اله او تیر جستا باز گردان از زرا دا اولیاء ځان له مقام به استاد پیر سے دا ډیر لوی ولی دی الله ته رسیدل دی د لوی مقام مالک دی
او دا پیر سیب دومره محترم دی چې د دې ګری مبارک یو وخت مبارک چا سره ای نو دا غ ټول مشکلات به حل کیږي نو د منبر نه خبره کته کړه او د پیر سیب ګری ته لاس کو یو وخت تر اوسه کو خکول کو استر ګو سره ولګو او عمر کې داسه غون کا جیب کې احترام نو کمقلو مریدانو ته چې پټو لګی دا چې مولا سیب چې د پیر سیب د ګری وخت کې دا دومره لوی برکت نو ای پیر سیب برامن ډکړه په پیر سیب نو چاته سر ولړو چاته ګیرو د خپې وستیخه د خپې بیا چانه پته ولګو ای ورته پیر سیب مرشه دی وی پیر سیب مرشه نه ورته ملګری زره ته هم چې عقل زکا نو دا تاسو مقل ځان نه بخسکی چرګان نه جوړويغه انا وما امروا ادیت امر نو شوی فی کتبهم په کتابونو دوی کې مگر دا چې عبادتو کې دا الله تعالی په دې حال کې چې خالص اون کې الله تعالی تا الدین العبادت خنفاء راجعین الی الله رجوع کون کې به الله تعالی تا ویقیم الصلاۃ اقایمای به مزور کای به زکات و ذالک دین القیما ادا دین د مقویم ذالک دین القیما دا دین د مقویم ان الذین کسان چې کفر کړي د کتاب او د مشرکانو نه په اور د جهنم کې همیشه به دی کې اولئک هم د کافران شر البریه ناکار د ټول مخلوقات دي هغه کسان چې ایمان راوړل دي عمل کړي د نیکو دا کسان خیر البریه به تر د مخلوقات دي بدلر دوی په نزد رب د دوی باغونه د اقامت دي چې بهږي بدلان دي دا غینه نیرونه همیشه به دی کې همیشه راضی شوی دی الله تعالی له دوی اراضی شوی دوی دا اللہ تعالی نا ذالک لمن خشی رب دا جنت دا آغا چال پارا چی یریگی آغا دا رب خپلنا ان دا رب نا آغا سو کریگی چی خدای پیجنی نا اللہ تعالی دی مونگ بان خپل زانو پیجنی اللہ تعالی دی مونگ تا معرفت نصیب کی سورہ الزلزال دی سورت کے محض تخویف تے اشکوار دا عناد دا دوینا خدای یری چی دا سی غزب را روان دے اذا زلزلت الارض زلزالها اکل چه اجر کولی سیزمکا زلزالها نو مفعول مطلق کلم مضاف نواقع کی خواه مفعول مطلق ده کلم مضاف نواقع کی انا دیز ہے واقع ہوئی شا زلزالها اذا زلزلت الارض زلزالها انو وصف فائدہ کر اذا زلزلت الارض زلزالا کاملا اکل چه اجر کولی شیزمکا پا کامل جر کولو سرا چه دین اولان دی داست چرت جر که دلی؟ ندا انو داست زلزله بای قیامت والا چه دا حکومت کمی پیمانه لگولی دی نو پا دی اغا زلزله پیمانه کی گی نه دای وی پریچر سکیل بانه پوائنٹ چی و او پریچر سکیل بانه پوائنٹ پانچ و انو چه دا پوائنٹ چی نزیاتی گی نو بیا بازی را گرزوی خوا بیا خلق مرد انو دای ورطا پیما اللہ تعالی وی دا قیامت زلزله داست چه پا سکیل ملن مالوگی اذا زلزلت الارض زلزالها اچ کله اجڑ کول شزمکا پ کامل اجڑ کول سرا واخرجت الارض اسقالها انو نامل منو مل منو ته مونږه معذرت کو انو معذرت ورته زګه کو چې دا ډیر قران ولې د خیر لپاره پرې خو ده چې دې ته خیر ا دې طالبانو ا دې ټول عمر هم دغه تیر کړه طالبان هر ورځ دغه تکلیف تیر کړي دغه تکلیف د قران لپاره هر ورځ دې تیر کړي سار ناسوی دی انو پا یو بجای پری خودی دی انو بیا پا دو بجای ناسوی دی انو مازیگر منزلی پری خودی او پر روخم طول رس که نولیو خواه پر روخم ورتوی چه از قرآن بلیز دیکو نو داسی دادا دو تاسو دروجی پا دیمیاز که قرآن تناست بس دادا بخنی ذریعه دخواه رسول پاک وی چه خدای بانه چه پر روجه که زان او نبخن در پاربل گنجایش بیانیش دخواه دې بیر خدای د رحمت نه لري نن به مونږ ان شاء الله دې میفل کې دا بزرگان علما راغلي دي د طالبانو ته به سندونه ورکړي هر دا ټول به دعاګانې غواړو د الله تعالی نه چې او الله تعالی مونږ به خامخا بخي سبه ورته خامخا به مونږ بخي نه ځکه چې مونږ به بل چاته و چې بخي به خو تا ته به و چې بخي به مونږ سبه کو الله تعالی ته به و چې مونږ به خامخا بخي انا غيو سړیو یوس انا غو د شپې ناستونه دغه سې دوال کوله وی خدای ما وبخه او ګوره خبره باندې خو پوه شو کنه ما وبخه انا بیا ورته وی ګوره دا ګوره زه ګپ نه لګوم زه دې خبرې ته سنجیده وی او می بخه خامه خامه وبخه زه کوي کو دې نه بخلم نو ستا په اس نه مونږ له بیړه غرک کی انا مونږ به خدای خامه خامه بخي مونږ به الله تعالی خامخه دا ټول جنتونه مونږ د پاره دا ټول دوزخونه کافرانو له جوړ کړی دی انا مونږ دا غواړو چې الله تعالی د کافرانو مسلمانان کړي چې دوزخ تلال نشي
اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض ارعب باسمك اسقالها دفائنها اغا دفيني او خزيني اخبلي نكدي زلزلينا دا اول نفخي زلزل مرادي دا اول نفخي زلزل نصر في دفيني مرادي او كدي زلزلينا دا اخر نفخي د ژوند کول د انسانانو زلزله مرادي نو بیا به د فاینو سره و موت اها دا تعویل په کله کوئی چې دوی منفخی واخرجت الارض اسقالها وقال الانسان او اوي انسان ما لها اما لها سری دې زما کله چې دا عمل وک یوم ایزن تحدث اخبارها دا یوم ایزن جواب دې زارخه يوم اذن تحدث اخبارها اپا دغو رزبانه تحدث بياني بدازمكا اخبارها خبرون اخبال حالا ده دي كيفيت بدالوي پزان بأن ربكا چه ربستا او حالها امرها بذالكا ستا خداي ورطا دا حكم كري دار سراو باسا يوم اذن پا دغو رزبانه يصدر الناس و يخرجو راوزي بخلق اشتاتا گد ورد كأنهم جراد منتشر ليروا أعمالهم چهو خود لش دوئي تا أعمال دوئي فهم انگورا الله تعالى عرضي وي إراءة الأعمال نو تا تا بصير پی جزا و سزا نخي ستا عمل بلوم بي تا تا خيخا نو اس الله تعالى تاو پتاي چه کمی طریقی سر بي خي خو حصر کے جسو چا تر آغا عمل خي نو ویڈیو کیسط ورتاو لگئي خا وي دي تیوی تا گورا دغستا حرکات تي خا نو که ساينس دان دا کولشي چې ستا د عمل حق اس محفوظ کولشي نو الله په دې قادر دی چې ستا د عمل اصل محفوظ کړي الله په دې قادر دی نو دې وجنه ارات الاعمال څه ذکر کوي ځای په قرآن ارات الاعمال ليروا اعمالهم چې او خود له شه دوی ته اعمال دوی فمن يعمل انه سوچ عمل کوي مثقال ذره پاند ذره خیر اندنه کوي يره ان ویني بدغه عمل انکار به هم نشي کولنه انتباع العمل و انعکاسه فلاسفه مستقل باب ذکر کړي چې ستا لاس سور حرکات کړي دي هغه لاسو کې کیسټ شوی دي اجه خپل سور حرکات کړي دي خپل کې کیس نو تا نه بزان لالتا وی سی آر جوړی ښه ځان له بده نه وی سی آر دغه ټول اعمال بده ښکاری کی درته نو انکار هم نشي کولی وتکلمنا ای بی ومن يعمل سوء عمل كي مثقال ذره اندازره او ذره شر اند ناكار يره ان ویني بدغ عمل ان نبي عليه السلام ته د باندې ساده سړی راغه لکه د میری داخله ډیر سادهګانی خو ایمان ډیر مضبوطی ښه ان امر خاریان چی ډیر لالیانی د بر سره وی عقایدو کې بر سره چیر خانی کوي ښه نو بیا به داس چلی داسه وای تا دا خو یره یې سره عقل نه مونږه چرچون یې ستابه سره عقلی تقول چرچن نم زیاد بے عقل ہے ثابت سورا کری چه دا خدای پیغمبر خبر تا تارخ پل اقل پی مانا لگولی دا خدای او پیغمبر خبر استا دا اقل پر اینج کی رازی دا دور وڑا خبر خونه دا بے وجن دین کی تسلیم شرط تے چه منی با انو جوڑے یو بانڈے سڑے نبی علیہ السلام تے ویجی ما تا خوص بیانو کا تقریر راتاو کا خیر راته نبی علیہ السلام یو صحابی ته تو ورشه د دغلط کین او قرآن ورته بیان کنو خو عربی سړی دی عربای باندې پخپل پویږي د تفسیر ضرورت ورته خو چې صرف مفهوم باندې پوښي به ناغه چې کین او دا صورت ورته شروع کو سورې زلزال چې دا څه بزمه کو جوړ کی ان چې دا یتونه وي چې څوک عمل کوي په اندازې یو ذری د خیر نو ویني به په اندازې یو ذری د شر ان جوړې دې باندې سړی د ورته ایو حاسب ان الله غل زر خو یې مون سره د ذری ذری حساب هم کوي انا غورت او خدای دغه څه وای نو بس هغه صدر پوګه واچو وی حسبی هاذا بس مال دغه تقریر کافی ده زه نور مسلې نه اورم دغه را لډیری انو دی دا صحابی دا خو نبی رسول الله و سلام موظف کړو انو دو ورته نه نه کینا زه بلاتات دو غنټه تقریر کو دا خو تفسیر ختم ده ټول سورته ور پسې تخلاصو انو ورته هغه وی زه نور نس دکو انو دای دا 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 چرخانی او نبی رسول الله ورته خیال شه نو ورته سم مساله وشو انا غورته یاره جی دا خو ما ده ته سورې زلزال وی سورې سبق نه لانجه جوړ شو انا چې دا ځای ورته له فمای عمل مسقه وې ده ته پوسو کو چې خدای بر زری حساب هم کوي نو ما ورته خدای دغه سوي وې ده صادر پوګه واچو چې بس مال دا ډیر ده زنور نه یادو زنور نه یادو انا جوړي
نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی دې سوې وی دې وی چې دا مال نبی علیہ السلام ورته دعوه فإنه قد فقه الرجل پریږه دا دې په دین پوه شخه دې ته تا ورسید خبره باندې ځان پوه کو چې معنا دا چې زما کوم حرکتي کوم ځای او څنګه کوم خدای برا سره حساب کتاب کوي ښا نو بس تاسو په دې یو خبره ځان پوه کوي چې عمل هغه حرکت ته چې صادریږي د انسان نیکی او کبدوی جماعت کی اجرہ کی بازار کی دکان کی پٹی کی پلاری پا بس کی پٹانگا کی پا دفتر کی پا حکومت کی پا عدالت کی خوچے کم زیادہ نا کم حرکت صادریت دے عمل وی او خدای وی عمل چے دے ہر صدے نو دا بالتا گورے خواہ اپا دے بتا محاقا بے نو بس پا دے یو خبر ہے کہ مونگا زان پوئے کو نو ماتا گورے جی بیا مونگا دا اوائیو چے نجی نا ٹک دا جماعت کی با دن کو او باہر تجارت کی با دیکھے امونگا آزاد یو جماعت کے بدین کو پٹی کے امونگا جماعت کے بدین کو سیاست کے امونگا جماعت کے بدین کو عدالت کے امونگا اچھر تب آزاد نے دگا ٹول ہر سب قرآن و سنت پاس آسمان کے خا یا قرآن رغلے دے دے پارا دے سورہ الغادیات دیکھے شکایت تیرے ظلم دے کفار ہونا او خدای اسونا گواہ کئی پدے دشمن سفنوں کی نہ نوزی زان مړی ازستا خالقم تمه پیدا کړی ارسل در کوم کائنات دل ما تابع کړی دي او ته زما ډیر ناشکرې ښه نو الله تعالی وی بیا خو په کار دی چې است مونږ د جرمیلای سترونه لګو ښه چې وګوره خپل مالک دوره تابع اته خپل مالک د پاره دوره کافر والعادیات ذبحن اقسم می دی العادیات الخير المسرعات پاغمند و اونکو اسنو باله ذبحن یذبحن ذبحن چړه چیږي دا غي خېټه پړه چې دو سره نو اصلي داسې منډوي اس په تازي نو دا خېټه اوک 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 چرچ کوي داسې आवाज کوي نو دا را اس په تازي فالموریات پس دغا سنا مشغلات النار چې بصري سن کې دې قدحن یقدحن قدحن چې ټوکر لګي ټوکر نو د شپې بتاس په کتري چې روانه یو دو وای نو دا خپې ګټي راک چنګاری تیوزی افل مغیرات پس دغا سنا چه حمله کون کلی پا دشمنانو بانلی صبحن پا وقت سباکی نو ده صلف و زمانه که ده تینکو نو زای بانی اصونه او غصر حاضر که تکنالوجی اغیر اصونه ده رساله پا زای سو کلو اصوم ده تینکو نو اغیر تا رساله وی اپا خواب ده اصونه اغیر تا رساله وی فاسرن بین قان فرفعنا پورتکلی پا ده منده بانی نقان گرد و غبار فوسطنا به فدخلنا ننوتیو به په واسطه د دې ګرد غبار باندې جمعن مغسکر الاعداء د دشمنانو لشکر ته حالانکه ویني ځان اس گزار ویني چې دا غش ما مړی دا تور ما ګوره دې کو ګوره کوچوان به هغه ول یو ځل دا واګه را خلاص کی نو بیا چې کوچوان اس د اصلاح پورته کوي نه غزر در سټ وای نو معنا دا چې په خپل ضرر پوي په خپل تکلیف پوي خر ډیر کم کړل خودره چې کمه وبنخ کاری ویخ ورته نخ کاری نو ته خو ولده خدای وی ورکو دی ورته ورکوسی نو مخ نه به یو سړی نیولې دوخ پونه اروستونه بل سړی ټیره کوي ښه نو اله باغه وبوته کوزیږي ځکه دې په خپل ضرر پوهه ده چې ک ورکوس شم دی وبوته وی خو ښکاری اسه نه سړی سړی وبي نو که وخت مې وبره اورسې نه بیره مې د پلار غړ کړه ښه ګوره دې په خپل تکلیف پوهیږي انو اسم پویږي په خپل کړه اخو بیا چونکې ته مالک او بو ورکه ډوډای ورکه خوراک ورکه چنا نو الله تعالی وای تعالی پر ځان مړی تا د پر او ان الانسان لربی لکنود تاکه سره انسان لربی در خپل لپاره لکنود لکفور ظلوم ازمونږ یو عالم نه قبل دې ډیره ترجمه کوله وې دا کنود پختو کې مټقور ته وای ښه چې انسان د خپل رب د پاره ډیر مټقور دی وَإِنَّهُ غَلَا ذَلِكَ لَشَهِيدٌ ادا انسان غلا ذالکا په دې خپل مټه کوروالی باندې لشهیدون گوا دے عملن ذکر دا عمل ټول په ضد الله روان دی وَإِنَّهُ او دغه انسان له حب الخير په محبت د مال کې لشدیدون ډیر سخت دی افلا یعلم آیا دین پویږي اذا بوسرا اذا ازهرا چه کلخ کار کرے شی آنگا چه قبرونو کرے و خصفلا و اظہرا اخ کار کرے شی آنگا فی الصدور فی القلوب چه پزرونو کرے ان ربهم تاکہ سر رب دوی بهم دو پدوی بانے یوم ایزن پداورس لخبیرون خبردار دے سورہ القارعہ دام تخویف تے
خو عادیات کې شکوا ذکر کړه نو دې کې ورپسې تخویف ته او د قارعی او زلزال مې اس کې درې فرق دي په اعتبار تخویف سورې زلزال کې وې خلق به قبرون نه راوځي ا دې کې لګه ترقی ده چې دا خلق به کل فراش المبسوس دا چې خواره واري لکه پتنګان چې لوزي او سورې زلزال کې وې اذا زلزلت مکه به اجل کول شي او دې کې وای وتكون الجبال کل عین المنفوش چې زمکه اجل کول شي او ټول غرونه آتش فشانی وکي نو ټول به داسې والو ځي کنه تاسو به غر کتلی چې کله دې آتش فشانی وکي نو لکه د مالوچو په شان داسې برالو ځي کنه او زلزله راځي د غر د آتش فشانه ده څنګه راځي د غر ده نو دا د دنیا ټول غرونه د آتش فشانونه دا به ټول آتش فشانی وکي ځکه د هر یو لاندې مواد دي او هغه د پاین برا وباسي ګوره دا ساینس سره ثابته ده ساینس نو یو غر به هم بیا آتش فشانه پاتې وي او چې آتش فشانی وکي نو دا غر بیا بهیږي ښه غر بیا هغلته په جاپان کې یو غر هغه بهیدلی دی ښه داسې اوس هغه بله زوبهیدو خار هغه زردر ورته خاري کوي غر را روان شي آتش فشانی وکړه بس داسې ویلی شي ور روان شه لکه دریاب ښه ور روان شه لکه نو دا الله تعالی نمونې ښایي دنیا کې چې زه به څنګه قیامت کې دا عمل کوم دنیا کې هم کله کله کوم دریمه ترقی سورې زلزال کې وا چې چا عمل کو په اندازه زره او دې کې اوس وزن ثابت دی چې په من ثقلت موازین وو القارعه مل قارعه او سلورم ترقی دا ده چې هلته وي چې خیر به ویني او شر به ویني او دلته وي چې فعیشت خوشاله کې وي او دا بل سړی به فامه هاویه القارعه الافت التي تقرا القلوب آفت آغا چه تقی زنون ده انسانانو مل قارغا سر دغه تقون که آفت و مادراکا اسشی خبر کرده تا مل قارغا چه سر تقون که آفت یوم یکون الناسو تاتی یوم تاتی ورطا مقدر که رازی بدا آفت پا آغا و رزبانه یکون الناسو چه شیب خلق کل فراش المفسوس اپشاند پتنگانو تاروگو خورو ورو وتكون الجبال اشبغنا كالعين المنفوشه كالصوف المندوف پشان دا غوړی چې ډیندت په ډیندت باندې وای او ننداف په ډیندت وای او داسې الوزی فاما من ثقلت موازینو هر چا غسوک دے ثقلت درانشو موازینه اعماله الصالحه اعمال صالح ردو انو دیبا فی عیشت پجول کی راضیت حسنت خیست جول بیو اما هرچی اغا سوکت خفت موازینو چس پکسو اعمال صالح اعمال صالح ردو فا امو فما واو انو زائد دو هاویت هوایهوی پا مانا دا سقطا اپا مانا دا حلکه رازی نو فا امهو فما واو نو زائد دا هاویتون یو حالکاو مسکتا دا وما ادراکا اسشی خبر کرے تالا ما هیا دا هی پکر سکتی دا ما هیا چه سشی دا هاویا نارون اور دے حامیتون شدید الحرارت دیر گرم دے سوره تکاثر د دې ځای نه سوره الاعلى پورې د دې ځای نه سوره الکوثر پورې تعلق د لړوان د سوره الاعلى سره په تزهید من الدنیا کې چې د دنیا د محبت نه ګورې ځان بچ کی بیا الهاکم التکاثر شکایت دی کلا زجر دی او تکرار د سوف تعلمون د پاره تاکید دی او بیا آخر کې تخویف دی الهاکم التکاثر اشغلکم مشغول کړي تاسو لا التکاثر تکاثر الاموال د مالونو ډیروالی مشغول کړي اوزګار نه یی الله تعالی انسانان ته تاسو اوزګار چرته یی ماتا تاسو لګی مال ګټی الهاکم التکاثر مشغول کړي ډیرولو د مالونو التکاثر تفاعل تکاثر تفاعل نو الله تعالی د انسان طبیعت ذکر کوي چې دې بریک نه لګی د مال په ګټلو کې بل سره مقابله کوي ځکه تفاعل کې مشارکت ته چې دې ډیروالی د مال کې تاسو یو بل سره دوړ لګوي اتر څو وخت لګی دنیا ګټي بریک پکې نشته حتا زورتم المقابر تر دې پورې چې تاسو ملاقات شي د قبرونو سره حتا تموتو نو سره پیسې ګټي تر هغه ورځې
چې سو پوری مړنی نبی علیہ السلام فرمای یحرم ابن آدم و یشب فی خصلتان انسان بوډا کیږي ادو خوونه دا پکې ځواني کې او قوی کیږي الحرص و طول العمل یو د دنیا حرص او بل اوګدی اوګدی منسوبې نو دې بوډاوالی طرف تروانی را حرص ځواني طرف تروانی الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف كلا ند پکار داسه سوف تعلمون زرد چتا سو پوشه ثم ابيادر تو چه ند پکار داسه سوف تعلمون زرد چ پوي بسي كلا لو تعلمون اند پکار داسه لو تعلمون علم اليقين اكثر تاسو پوي دي علم اليقين اپ علم يقيني سلا ان علم يقيني دا علم دی چې موجب د دې څه شي پرون ویل شو درې واړه مراتب علم الیقین ها علم الیقین دلائل او اخبار باندې بناوي او مساله د حق الیقین کدا عین الیقین دغه مرتبه دا عین الیقین ها چې مؤید دی په مشاهدات باندې او مساله د حق الیقین چې سړی په خپل دغه مرحله نه ورتیر شي نو کلا لو تعلمون کچری تاسو اعتقاد درلے علم الیقین کم اعتقاد اعتقاد در علم یقین چې په اخبارو در شاری بانے مو اکتفا کروے پا اخبارو در شاری بانے مو اکتفا کروے چی اللہ سوئی ٹیک ہوئی ها پیغمبر سوئی نو کپ دیمو یقین کروے دا مرتبہ در علم الیقین در سر سرے سر پی خبرو منی کلا لو تعلمون علم الیقین لما الحاکم التکاثر جواب دغه دغه جواب الرو بس دا لترون لدی جواب نه دی لترون کلام ابتدائیه دی لترون الجحیم للام توری کې چې لترون کې دا لام ابتدائیه دی لترون الجحیم لوم به لترون کې لترون الجحیم اخام خابت اسوینه دوزخ ثم لترونها او وینه به خام خاغین الیقین په مشاهده عین الیقین پا مشاهده اصم لتسالن ابیاب تاسو نتپوس کرشی پا داورت غن النعیم دا نعمتونو سوره العصر دا دی تعلق تیر تزهید من الدنیا سره او دی تر تکاسرنا چه دا تاسو دا مال دی منده که ولی لگی آئی دا زمانه انقلاباتو دی طرف تا متوجه کری آئی خواه چه دا کم دنیا دا بغیر دا مال کار نکیگی خلقو ذهن بدل شو عوام پرې د زمون د مولیانو ذهن بدل شو د اهل الله کیسه خلقو دا غیم ذهن بدل شو چې بغیر د پیسو کار نکېږي بغیر د پیسو کار نو د اردن وزیر اوقاف یعنی ما سره ترابلس کې ملاو شو ناغه د عالمانو ذکر کول د علماو فضیلت باندې ویل خبرو کړه انه پکې یو ذکر وکړه و انهم للناس کلملح للطعام يصلحه چې دا عالمان د عوامو لپاره داسې دي لکه د اوړو د لپاره مالګه نو د اوړو طول لذت په سمو کوفته نو کدا مال ګټکوي اوړو کې دی واچولا نو خوروډای به د خوراک وي ا کدا مال ګس خاصوي وي او دا لري بیا اوړو کې واچولا وروړ به لګر کې ښه ناغوي چې دی وجه نبی رسول الله چې موت العالم موت العالم نو به دین ته نتیجه وته چې فساد العالم فساد العالم چې عالم که فاسد شي نو ټول عالم به فاسد نو الله تعالی د علما د فساد نه خلاص کړه الله تعالی د عالمان په فساد نه مبتلا کړي اند ټول نه لوی فساد دار چې دا امت لمونګه په یو یو مسله په دو دو مسلو جګړه جوړی کو لمونګه مفتی سی وای مفتی فرید سی وای سوچ وای د قرانونو ترجمه کوي کنه ان وای د قران په ترجمه کې بس ځان ځان له یو یو کس برغنډې جوړی څوک د دو مسلو او څوک د درو نو ټول قران خلاص یو دو درو مسلو نه ونځي ښه حالانکه دا قران مونږه د عالمگیر کتاب دی سره او تاسو واورید اول نه تر اخره مونږ یو خبره سپری خو دې چرته سه اشاره کړی دا یعنی عالمی امور اغه ته انډیکیټر ورکه یو رهبری کوي والغسر اقسم دی په زمانہ باندې والغسر اقسم دی په زمانہ باندې و انقلاباتها اپا انقلابات دا زمانه بانه ان الانسانا تاکیق سر طول انسانان لفی خسر خامخا پا تاوان عظیم کی دی انو الفلام پا کی استغراقی دی نو استثناء با دی سیش او چا پا کی یو خبر کردی دا چی الفلام جنسی دی نووی چی دار در بهیمی طبیعت دا اغز کردی چی ان الانسانا دا جنس انسان پا طبیعت بهیمی
لفی خسر خام خاپ تاوان کرے الا الذین آمنو خو آغا کسان آمنو چه تابع کرے دا طبیعت بہیمی دا طبیعت ملکوتی حالت دا اصطلاح تر اگر شاہ سے پکیداری راجی بخبر کری دا الا الذین